د تیرو 2-3 ورځو څخه د افغان کډوالو په هکله موږ یو اوازه اورو. الله دې نه کوي چې رښتیا وي، او زه فکر هم نه کوم چې داسې به کېږي. خلک دا خبره کوي چې پر دوی به کور په کور اپریشن شروع کېږي، د کورو څخه به یې راباسي. یعنې در دې به پر دې کام باندې بیا بده ورځ نه وي. د دې کام د ننګ و غیرت ښکاره کېدو دپاره به هم در دې ستره ورځ نه وي چې زموږ د یو افغان ورور په کور به څوک ننوځي او موږ به بیا ورته ګورو. یعنې که خوا نه که په بده موږ سبا په خپل کور هم خوا نه بدوو، او موږ د دوی دپاره څه اضافي شی د چا څه غواړو نه. جهاني قانون چې د کډوالو په هکله کوم قانون دی، یا اسلامي کوم قانون دی، یا زموږ د دې ملک کوم ناقصه قانون دی، پر دې درې سرو لارو باندې پکار دی چې زموږ مشران ورسره کښېني، د یو داسې ورځې د مخه د دوی سره پر دې مجلس وکړي چې وروره دغه آئین دی، دا قانون دی، دا جهاني لارې دي، دا اسلامي دی، دا ستا د قانون لار ده. که چیرې د دې احترام نه کوې نو زما او ستا درمیانځ بله رشته پاته هم نه ده. او که موږ اوس خپله تاسې حالاتو ته وګورئ، پر موږ یې د هرې خوا څخه کوم حالات جوړ کړي. یعنې څو در څو به موږ دا زغمو، څو در څو به موږ د افغانانو ورونو سره ظلمونه زغمو. پکار دا دی چې د دې دپاره زموږ مشران یو پرېکړه وکړي او پر لوړو سطحو رابطې وکړي چې کوم واکداران دي د هغو سره مجلس وکړي. که لاره نه وړي موږ د دوی که زما نه کاروبار نه کور نه عزت شی نه محفوظه، نو در دا بالا خو بده ورځ پر ما نه راځي. یعنې په یو ملک باندې چې په حالت جنګ کې چې پر عوامو کم حالات راځي، هغه د وختي څخه پر موږ مسلطه کړي. نو موږ ته بیا سختې و اسانه لارې بیا فرق چیش کوي. هر اساني چې موږ اساني بولو هغه اساني نه ده. دا د وختي طور به د یو څوک به بېغمه وي، لیکن یو ورځ و هغو ته هم ګوري دا ستړي. او خاص کر زه خپلو پښتنو مشرانو ته د پاکستان چې کوم پښتانه افغانان مشران دي، موږ خواست ورته کوو چې د افغانانو د افغان کډوالو پر حق د اواز پورته کړي، یو د عمل په نتیجه کې رد عمل دې ورته اعلان کړي. انشاءالله دا ولس ستاسې د فیصلو څخه بیا سرغړونه نه کوي. دا ولس ستاسې سره دی. او که چیرې دا ورځ خدا ناخواسته موږ ووینو چې د افغانانو کډوالو کورو له څوک ورځي، هغه به د کورو څخه موږ به اورو په ژړا او بغارو، بیا موږ د خپلو مشرانو او د دې ظالم واکدارانو بیا فرق نشته پر موږ باندې. بیا چې د هغو په مقابل کې د هغه په خلاف کې بیا موږ څه وایو، بیا موږ دوی هم د هغو ملګري بولو، بیا د دوی خلاف هم خبره کوو. نو پر خپل ځان، پر خپل ولس، پر دا خپل افغانانو ورونو مشرانو ته موږ دا خواست لرو، رحم پر وکړي. زیاته د مصلحت فیصلې چې دي موږ د عمرو څه وینو، هېڅ ځای نه نیسي. احتجاجونه، نارې، جرګې، خبرې، پرېکړې، فیصلې دا زموږ د چا پر څه نه دي بللي. دا به هغه وخت پر څه بولي چې موږ د یو عمل په مقابله کې ودرېږو، د یو ظلم په مقابله کې ودرېږو چې دا به نه راسره کوي، که بیا په رد عمل کې دا سره کوو، او هغه رد عمل باید موږ یو ځای په عمل هم ثابته کړو. هسې تاریخ دی او پښتانه دي، غیرتي دي، فلانه دی، دا خبرې زیاتې ګسه زموږ سره پښتنو سره یقین وکړي بد خوند کوي. هېڅ د غیرت پر ځای باندې نه متفقه سوي، نه درېدلي، او موږ د تاریخ دعوې کوو. الله دا ولس په اتفاق کړي، الله دې وکړي چې یو په بله خوا باندې کې
دا ستونزې به بیا ټولې هوارې شي چې موږ یو په بله خوا باندې